واورینې وږمې زموږ ځوان او لالهان روحونه یو بل ته داسې لیوال یو بل ته داسې تږي لکه لالچ چې د تاوده سمندر د سکنۍ وینې په اور تودیږي. ته دا واورینې وږمې مه رالیږه ځکه چې دا د خواهش مړه ورونه ایره ایره ورونه د باد په شور تودیږي. په اسویلیو لکه ساړه جنګونه نور تودیږي نور تودیږي. بس یو دوه عنایتونه د جهاز تر کوزیدلو لا یو څو ساعته شته دي. بس یو دوه عنایتونه دغه لاندې اور ویني چې په دې کې څومره نم دی او زما په زړه کې غم دی. دا په سترګو کې کشید کړه د اسمان له خلاصه تاکه پیروزي رنګونه غلا کړه. پاس د لمر له نغرینه یو بڅری را جلا کړه دا خپل عکس پکې تمثیل کړه او بیا یو نظر د ربلې زما په سترګو کې تحلیل کړه. موږ د مځکې اوسیدونکي چې تر مځکې وررسیږو تا ته خپله لاره ګوري ما ته خپل حقیقتونه خو ملګري باید یو شو د شوقدر نور له تابه کشید شوي تمثیلونه د جهاز تر کوزیدلو لا یو څو دقیقې شته دي. بس یو دوه عنایتونه بس یو دوه عنایتونه. نامرادي ستا دا غني ستا مهربانه ښایست لکه د ستوریو مرمرینه رڼا زما پر نظر راوري څاڅکي څاڅکي. خو زما نامراده بې تعبیره خوبو د کوم کوثر د ثوابونو په نیت نه یم خبره چې څه روژه نیولې نه یم خبر چې څه روژه نیولې. قل اعوذ برب الناس زه کله کله دومره وویریږم چې له تاخچې څخه قرآن راواخلم دوړې او خاورې ځینې وڅنډمه په لړزېدلي زړه یې وګورمه چې چېرته تورې ترې الوتې نه وي چې چېرته تورې ترې الوتې نه وي. خدای خبره د خوب له میانه په څه دښتو دامان سر یو چې سهار له خوبه پاسو پښې مو ډکې لازغو وي پر تندي باندې مو ګونجې څو ترخه سواله پراته وي څو اغزن غوندې خوبونه مو په سترګو کې خواره وي. چې سهار له خوبه پاڅو ړومبنۍ کانده مو دا وي چې اغزن خیالونه وباسو له زړونو لیوني خوبونه ومینځو له سترګو د زخمي احساس له سواله د تندي ګونجې صفا کړو د سپیرو شونډو په برخه میرني مسکي روا کړو چې د مځکې پر سر ګرځو په دې خپل زړونه هوسا کړو. خو زموږ د وجود سیوري له موږ دوه قدمه وړاندې وي ولاړ او موږ ته ګوري په لاسو کې څو کاڼي د خوبونو د سوالونو موږ بېواره باندې ولي زموږ پر شونډو خدای ګوڅله ورانوي د مسکا څلي ورانوي د مسکا څلي. راورسېږه ګله د مینې ګله ستا د اخلاص ستا د ښایست باوري چې سهار ځي له کوره ستا د ښایست په خیال د زړه اسمان تازه کړي ولاړ شي او ستا د مینې په لمانځه ایمان تازه کړي ولاړ شي. خو چې ماښام و کور ته بیرته راځي نو یې په سترګو کې شوګي رقصونه او پر بڼو روښانه زیري راوړي ستا لپاره هیله د دید امانت راوړي د هوا لپاره خو د نظر لمن یې څیرې وي د شا لپاره. ستا د اخلاص مقلد ستا د ښایست باوري اوس هم بې تا نه ویني هیڅوک د ایمان تر حده اوس هم د مینې هر الزام وړي د تاوان تر حده. خو ای د مینې ګله د دې کنعان پر غوړېدلو سحرو
د غوړېدلي نظر څه باور دی د بېلتانه موده دې لنډه کړه راورسېږه راورسېږه خو ستا بېواره نغمه باره خندا توانایي لري د هاغه دوران او بېغمي لري د هاغه وختو چې د ژوند قدر و زرها کلونه او د ډالر قدر 3.5 روپۍ او د ډالر قدر 3.5 روپۍ نخه زاستوګن د شبنمي وختونو مسافرۍ ته ځم د لمر تر غزو ته یې وریښمین ویښته راوکاږه له خپلې سینځې ما ته د نوي امید نښه راکړه ما ته د نوي امید نښه راکړه ته یې د ژوند د مرامونو سفیر ستا د ژوندون په مرامونو خبر ته یې د ژوند د مرامونو سفیر چې تکلیفونه د ځپلي انسان ته لکه مځکه په خپل زړه کې ساتې ستا د لاسونو حرکت را څرګند ته یې د ژوند د مرامونو سفیر هره لویي لکه بارداره درخته تل د پردي ژوند په دوام ربلوي ستا د زړګي په کیفیت پوهیږو ته یې د ژوند د مرامونو سفیر لکه تاریخ د دړدېدلي افغان په المیو په حوادثو رقم داسې کیدای شي که نه داسې کیدای شي که نه دومره ممکن دي که نه چې د یو خوب په شانتې د یو ساعت دپاره یو بل ته غاړې وځو هغه خلوص ژوندی کړو هغه وختونه یاد کړو ملامتیاوې پرېږدو شپیانې به بیا حسابو د یو ساعت دپاره ټول نفرتونه هیر کړو او په یو بل کې ورک شو یا به مو غم وویشو یا به جهان وژاړو یا به پر وخت وخاندو یا به پر ځان وژاړو داسې کیدای شي که نه د یو ساعت دپاره داسې ممکن دي که نه بیا دې ستا خپل ماڼی وي او زما خپله هوډه او زما خپله هوډه چنار خبرې کوي د پیر محمد کاروان په مینه کې د شعر ملحد ته د دین تخم له کومه راوړ تا ګونګ چنار ته د نسرین تخم له کومه راوړ زموږ خیالونه د په نویو ذایقو بلد کړل تا د لفظونو دا شیرین تخم له کومه راوړ ستا په وطن کې د ورونو فصل بیا ځوان شوی تا د خیالونو دا حسین تخم له کومه راوړ چې مسیحا باګرام یې تل ساتي په مالګو تازه تا د زخمونو دا رنګین تخم له کومه راوړ داسې حالت چې بې باوره واخیستې سا هم تا و ژوندون ته د یقین تخم له کومه راوړ داسې حالات چې بې باوره واخیستې سا هم تا و ژوندون ته د یقین تخم له کومه راوړ چې په نظر کې یې کرلی د امکان د سپیدو تا د خوبونو دا لمرین تخم له کومه راوړ د کوم کاروان پر پلونو باندې سجدې ماتې شوې تا د تڼاکو په جبین تخم له کومه راوړ لکه چناره چې څومره هسک ځي دومره مځکه نیسي تا اسماني روح ته خاورین تخم له کومه راوړ کاروان د اوښکو یې کړې ورانې د مسکا ارادې کاروان د اوښکو یې کړې ورانې د مسکا ارادې تا د فهیم زړه ته غمګین تخم له کومه راوړ تا د فهیم زړه ته غمګین تخم له کومه راوړ مرګ هم تخلیق دی د هغه مصور چې قرطاس ته د اومه کائنات د ژوندانه غوندې ښکلا وبخه چې د ژوند و بېنوا بهیر ته دا هنګامه د نن سبا وبخه چې په لمحو کې غورځنګ پیدا کړي چې و وختونو ته یې سا وبخه چې په تخم کې هنر وشینده
چې هنر لره بقا وبخا، چې په موسم کې مستی پکړله، چې فطرت لره ادا وبخا، چې کیفیت ته احساس وباخه، چې و احساس ته ښکلا وبخا، چې قرطاس ته د اومه کائنات د ژوندانه غوندې ښکلا وبخا. مرګ هم تخلیق دی د هغه مصور، خو چې انسان کله په لاس کې واخیست، حسن د دغه تصویر ورژېده، حسن د دغه تصویر ورژېده. لکه الهام راورېدلی یو ساعت وم په ځان، زه چې وتا ته درکړل شوی امانت وم په ځان. زه چې خپل فکر وم زوال شومه د ځان دپاره، زه چې ستا خیال وم اورېدلی یو رحمت وم په ځان. اوس چې له تا څخه راځم نو یم په تا شپیانګیره، اوس چې له تا څخه راځم نو یم په تا شپیانګیره. ګیني له ځانه چې درتلم نو ملامت وم په ځان. په یو نظر کې مې د غرونو جلال ټول وزبېښه، ستا تصور تریز مریض ومه قیامت وم په ځان. په یو نظر کې مې د غرونو جلال ټول وزبېښه، ستا تصور تریز مریض ومه قیامت وم په ځان. فهیمه نه اخیستم چا د یو نظر په نرخ هم، هسې غره وم په ځان، هسې غلط وم په ځان، هسې غلط وم په ځان. ستا د نصیب د ویش په وار که له جهانه هیر وم، ستا خو په یاد ومه له تا څنګه جانانه هیر وم. یوه لمحه هم خپل ځان ته په یاد ورنه وستم، ستا په یادونو کې د خپل زړګي له توانه هیر وم. سترګو مې شکل او غږونو مې غږ نه پېژانده، سترګو مې شکل او غوږونو مې غږ نه پېژانده. زه چې له تا څخه راغبرګ شوم له خپل ځانه هیر وم. ما چې په خپل لانده باڼه زیندی کولو ارمان، ستا د ژوندي نظر د رب له امکانه هیر وم. په هغه ښار کې بدلېدل چې په غمیو زړونه، فهیمه زه کوټه سیکوم له دورانه هیر وم، فهیمه زه کوټه سیکوم له دورانه هیر وم. رمې د اوښکو شیراسمې او نابودې یې کړي، خو د زړګي له کلي چیغه پورته نشي د ډار. سکی ناداني لیونۍ ناداني، ته د نصیب په تکه توره شپه کې د کوم امید ستوري ته لار ګورې. ستا له اسمانه راوتلی ستوری د کهکشان پر څانګه نه درېږي. دا ستا د مینې نړېدلی اسمان تش د امید په وړانګه نه درېږي. سکی ناداني زما د برید په شنو کې د لمر مهینې تر غزې وځلېدې. ته د ښایست د آینې په ژبه ښه پوهېږې، خو د عمرونو په بوډۍ اشاره نه پوهېږې. سکی ناداني ته په څه پوهېږې، ته په څه پوهېږې. دوه شعرونه. ستا د زلفو په کنجل کې پور پریشي، خوب و خیال مې اوس پرواز د عنقا غواړي. اقتدار د فکر ړنګ بوله فهیمه، دلته هر خواهش سایه د حما غواړي. دلته هر خواهش سایه د حما غواړي. یو نظم په خپل ویر کې د تصویرونو انځور، د یادېدلو الهام، د دیدنونو زیری یا د خیالونو بهیر، د موسمونو نسبت، د ښایستونو نسبت، د دعاګانو او خوبونو نسبت. زما د ژوند په هره واقعه تړلی، ستا په پلمه تړلی. ما ته خو داسې ښکاري لکه د تا له مخه زندګي توره تیاره. زما د ازل او ابد، زما د ښه او د بد، زما له ننه د پرون تاریخ له تا شروع و. زما د ژوند هر باب که خوږ که تریخ،
له تا شروع و له تا شروع. یو ساعت چې ستا له خیاله را جلا شوم، لکه خوب له سترګو ولوېدم فنا شوم. سپېلنی مې کړه ځواني مې درته دود کړه، که دې چېرته د بیمار حسن دوا شوم. د حالاتو دوزخي غرمې څېځلی، ستا د خیال په سوري کښېنستم هوسا شوم. بل به کومه درګاه غواړم د قبولې، زه چې ستا پر شونډو خور شومه دعا شوم. بل به کومه درګاه غواړم د قبولې، زه چې ستا پر شونډو خور شومه دعا شوم. پر پریشانه ساعتو کې مې ترتیب شه، سا وهلی یم که لږ چرته په سا شوم. سا وهلی یم که لږ چرته په سا شوم. د اوبو فطرت بدل شو، که فطرت د اور اوبه شو، چې د سو مین زړونو د زخمو ټکور اوبه شو. د اغزیو ژبې سرې شوې، یزیدي تنده شوه ماته د تڼاکو په خیمو کې د دردونو شور اوبه شو. د بهان حسن غورځنګ کړ سندریز ګونګي رازونه، چې یوې وحشي لمحې ته د وختونو زور اوبه شو. زما د خیال په دربچو کې چې یو تت عکس تازه شو، زما د سترګو آینو کې یو تازه انځور اوبه شو. بیا په غلا د کټوریو د دیدن استازی نیسه، زما د سترګو په پیالو کې زما د سترګو تور اوبه شو. تر چا پورې سره خپل وم غم د ځان که د جهان و، چې پرون شیر و شکر و نن فهیم اور اوبه شو. چې پرون شیر و شکر و نن فهیم اور اوبه شو. پردی مې کړه د هجر وسیله را باندې زده کړه، د ژوند د تیرولو سلیقه را باندې زده کړه. همداسې چې ګټلی میدان تا لره در پرېږدم، د ماتو قدمونو حوصله را باندې زده کړه. یوسف راڅخه بیل کړه چې زه بیا ورپسې ړوند شم، د صبر هیره شوې ذایقه را باندې زده کړه. یوسف راڅخه بیل کړه چې زه بیا ورپسې ړوند شم، د صبر هیره شوې ذایقه را باندې زده کړه. په تکه توره شپه کې مې د ستوریو په شان بل شه، یو څرک دې د امید ډیوه ډیوه را باندې زده کړه. فهیم به دې په خلکو کې د مینې پیغمبر شم، دا ستا د کتابي مخ صحیفه را باندې زده کړه. دا ستا د کتابي مخ صحیفه را باندې زده کړه. لکه ګلونه په صحرا کې لا ژوندي پاته یو، موږ د یو بل په تمنا کې لا ژوندي پاته یو. ستاسې به هیر یو چې و تاسو ته په مړو حساب یو، کني د وخت په مدعا کې لا ژوندي پاته یو. ستا د ښایست د خپلېدو هیلې مو مړاوې شولې، ستا د خوبونو په دنیا کې لا ژوندي پاته یو. د خپل اجل د هرې پرخې نوک وهلي یو موږ، ستا د نصیب په یوه ساه کې لا ژوندي پاتې یو. په خپل عمل باندې خوپړه یو او شمار په مړو یو. په خپل عمل باندې خوپړه یو او شمار په مړه یو. فهیمه خود د چا دعا کې لا ژوندي پاتې یو. فهیمه خود د چا دعا کې لا ژوندي پاتې یو. چې ستا د سترګو په نیم ویښه اشاره کې پټ یم، څومره ښکاره یم او څومره په ښکاره کې پټ یم. ازانګه نه یم چې دوام له پردي غږه اخلي، خپله نوا یم د وختونو په ناره کې پټ یم. لکه سیلاب پر آبادیو باندې نه ور اوړم، د غم دریاب یم خو په خپله کناره کې پټ یم. لکه سیلاب پر آبادیو باندې نه ور اوړم،
د غم دریاب یم خو په خپله کناره کې پټ یم ته لکه ورځ د خپل لباس په رڼاګانو لامبې زه لکه توره شپه د خپل ذات په تیاره کې پټ یم له دیده نه یمه تر یادو یې په هیره خوښ یم له دیده نه یمه تر یادو یې په هیره خوښ یم چې لکه نښه د چورۍ په تپاره کې پټ یم چې لکه نښه د چورۍ په تیاره کې پټ یم